نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم دا قرآن الكريم دا نازل دو وحي دا غي لغوي تعريف أقسام او دا وحي اصطلاحي معنى او دا غي دري أقسام فحوالا دا شاہ انور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ سر ذکر شب مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ دا وحی دا نازل دو سورتنا ذکر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعد یو قسم دا وحی دا نازل دو حدیث دا بخاری شریف کی راضی مور بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی کہ نبی علیہ السلام بعد بکل کل وحی نازل دا او دا بدا سی آواز کے دو لکا سنگ چی دا ٹلے او دا گھنٹی آواز او دا وحی باپ نبی علیہ السلام چی نازل دا پٹول سورتن کی بدا دیر سخت علامہ ابن عربی رحمت اللہ علیہ فرمائی پدے قسم دا وحی کی چی دا آواز دا گھنٹی یا دا جرس سر مشابہت دا مشابہت پدے کی دی چی دا دی یو خاص طرف معلوم نی چی دا کم طرف دا آواز سنگا چی دا جرس او دا ٹلے آواز خوریگی دا قشان دا دی وحی آواز بہم خورید او دا وحی بدم رسخت وا چی پا نبی علیہ السلام پا دا یخنے پا موسم کی خولی راغلی دا دیر گرمے دا وجد یو قسم دا وحی دا نازل دو پا نبی علیہ السلام دا دویم قسم دا وحی دا نازل دو نبی علیہ السلام تبا حضرت جبریل علیہ السلام راتلو پا صورت دا یو صحابی او صحابی حضرت دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ پا شکل با عموماً راتلو نو فرشتہ جبریل علیہ السلام با بصورت انسانی راتلا دا دویم قسم دا وحی دا نازل دو دریم قسم دا وحی دا نازل دو جبریل علیہ السلام با پخپل اصلی شکل صورت کے راتلا او پخپل اصلی شکل صورت کی نبی علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام پر طول عمر کی دریم پیر راغلے یو پیر نبی علیہ السلام خپل خواہش اظہار کو چی دوی دیدن او دیدار کی دیم پیرا دا نبی علیہ السلام دا نبوت پا ابتدائی زمانہ کی پا مقام اجیاد کی او دریم پیرا دا معراج پشپبات نبی علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام پا خپل شکل صورت کے دریم پیری قتل سلورم قسم دا وحی چی نبی علیہ السلام براہ راست دا رب العالمین نا کلام واقع بغیر دا کمی واسطی دا فرشتی دا نبی علیہ السلام تا پا حالت دا بیدارے کی دا معراج پشپا بعد دا سدہ شرف حاصل شو چی دا رب العالمین سرے بغیر دا کمی واسطی دا فرشتی خبری کرو او پنزم قسم دا وحی دا نازل دو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ رب العالمین درالے گلو دا جبریل علیہ السلام نا علاوہ پزرکی و خبر واجی دغا دا وحی پنزم قسم دا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ دا پنزم قسم نا ذکر کرے دا خدا وحی مختصر تفسیرہ شوا اس قرآن کریم پا لغت کی ستویلش او دا قرآن کریم تعریف صد
قرآن کریم دا قرآ یقرأو پمانا دا لستلو باندې علماء فرمائی قرآن تا قرآن ویب زکا چه پٹول دنیا کی دا قرآن کریم تلاوت زیاد کی گی پنسبت دا نور کتابوں دا نور کتابوں دمر تلاوت پا دنیا کی یو کتاب نشتا چه دا قرآن کریم عمر تلاوت داغی کی نو قرآن کریم دا قرآ یقرأو پمانا دا لستلو باندې قرآن کریم تعریف صدی اصطلاحی هو الكتاب المنزل على الرسول دا قرآن کریم دا کتاب دی چه نازل شوی دی پا نبی علیہ السلام المکتوب فی المصاحف لکل شوی دی پا کتابونو کی المنقول الینا نقلا متواترا بلا شبہت اور رسیدل دی منتا پا تواتر سرا بغیر دس شک او شبہین دا کتاب قرآن مجید دا قرآن کریم دا تعریف پدی کی قرآن کریم دا نور اسمانی کتابونو نا ممتاز زکا نور اسمانی کتابونو اغی ترتیب اس متواتر ندی زکا داغی حالات جدا دا خپل دور دا پارو بیا رستو آم منسوخ او گرجیدن نو منتا پا نقل تواتر سراغ کتابونا پا صحیح اصلی شکل و صورت کرا رسیدلی ندی دا قرآن کریم تعریف اس دا قرآن کریم دا تعریف علاوہ دا قرآن کریم دا حفاظت طریقہ سا منگو تاس دا قرآن مجید پا اصلی شکل و صورت کی ملاوی گی پا دیبان سو دورون تیر شوی علماء فرمائی خصوصاً امام سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمائی دا قرآن کریم دا حفاظت دری دورت تیر شوی یو دور دا قرآن کریم دا حفاظت دا نبی علیہ السلام دورو دیم دور دا قرآن کریم دا حفاظت دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دور او دریم دور دا قرآن کریم دا حفاظت دا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دور دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا قرآن کریم دا حفاظت طریقہ یو دا قرآن کریم یادول خدا یادولن علاوہ دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی یو طریقہ دا قرآن کریم دا حفاظت دعویٰ چی چاہتا بسم علاوی دل پاغی باندی بے لکل کول دکانی تختاو ملوش پاغی بے لکل کول صفا لرگی تختاو ملوش پاغی بے لکل کول اڈو کی با ملوش پاغی باندی بے لکل کول خدا سے مناسب خودتی سید بچے ملوشو چی لکل پپی کی دل نو پاغی باندے بدا قرآن کریم لکل کی دل کاتبین دا وحی دا نبی علیہ السلام دا قرآن کریم پر لکو لیکن دا نبی علیہ السلام پر دور کی کاغذ نو انتظامات دا لکل دا پاردا سہولیات نو چی سبب ملوشو پاغی باندے میں بولی بیا چکلا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دور راہ کاغذ پیدا شو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دور کی قرآن کریم پا کاغذ باندی مجموعی طور اولی کلی شو پا یوزی باندی اولی کلی شو آغا نسخہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مشورات عمر فاروق رضی اللہ عنہ باندی اولی کلم لکہ حدیث بخاری شریف تی مشکات شریف کے ہمشتا کل چی دا یمامی جہاد شو دیر صحابہ کرام شہیدان شو عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابوبکر صدیق سے ابتراغی چی دا خو زمانگا دیر قاریان حافظان عالمان شہیدان شل اسینا یو وقت راشی جی قرآن کریم من صرفات نشی زمان مشورہ دار چی قرآن کریم پر کتابی شکل صورت کیوں لکھی نشی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اولنا انکار کولو چی زبا اکار سنگو کم چی نبی علیہ السلام ہم ندی کڑی او نبی علیہ السلام حکم ہم ندی کڑی عمر فاروق سے بیچ آو نبی علیہ السلام حکم ندی کڑی لیکن بیا ہم مناسب دی چی اکڑی شی اللہ رب العالمین وی زما سینک لوکڑا او آغی دا پارا ما حکم اکو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دور کی قرآن کریم پا کتابی شکل و صورت کی بولی کرش داغین ابا دریم صورت دا حفاظت دا قرآن کریم دا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ پر دور کی کلچ دا قرآن کریم
با تلاوت کی اختلاف راغی د حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دور کې په قرائات کې اختلاف راغی. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ د قرآن کریم هغه نسخه چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ په دور کې آل کلی شو د حضرت حفصه رضی اللہ عنها نه راوړه او د هغې په شان قرآن کریم په یو بل شکل صورت کې ولیکو. د هغې یو نسخې تیارې کړي هغې دنیا ته ولیږلې. هغه نوی ترتیب د حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دور کې ولیکل شو. هغه نسخې بیا واپس کا نو دا د قرآن کریم موجوده چې کوم زموږ استاد وړاندې پروت دی دا د عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دور کې لیکل شوی دی. امام سیوطی رحمت الله علیه فرمایي وی قرآن کریم ته اگر چې ویل شي مصحف عثمانی لیکن دا په حقیقت کې هغه قرآن کریم دی چې کلا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ولیکو او هغه ځان سره محفوظ او هغه قرآن کریم دی زیادت او کمی پکې دوی نه دی کړی صرف دومره او چې دین نسخې نورې تیارې کړي او دنیا مختلف علاقو ته ولېږلي. یو نسخه چې هغې ته ویلی شي مصحف مدني هغه عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ځان سره پرېښودله. یوې مکې مکرمې ته ولېږله هغې ته ویلی شي مصحف مکي. یوې شام ته ولېږله هغې ته ویلی شي مصحف شامي. یوې بصرې ته ولېږله هغې ته ویلی شي مصحف بصري. یوې یمن ته ولېږله هغې ته ویلی شي مصحف یمني. یوې بحرین ته ولېږله هغې ته ویلی شي مصحف بحرین. او یوې کوفې ته ولېږله چې هغې ته ویلی شي مصحف کوفي. نو دا خدمت اول د نبی علیہ السلام په دور کې د قرآن کریم د حفاظت د لیکلو شو او د هغې نه بعد د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ په دور کې د لیکلو ترتیب شو او د هغې نه بعد د حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دور کې لیکلو شو. اوس د نبی علیہ السلام په دور کې قرآن کریم ولې په یو کتاب شکل کې ونه لیکل شو؟ مستقل کتاب یو ولې جوړ نه شو؟ اهتمام ولې ونه شي چې په یو کتاب کې؟ نو علما وجه بیانې یو وجه دا بیانې چې د نبی علیہ السلام په دور کې اسباب نو کاغذونه نو کاپین وي د هغې دپاره قلم او سیاهي نه وه. یو وجه دا وه چې په هغه وخت کې په داسې انتظام باندې لیکل ونه شو. دویمه وجه دا چې د نبی علیہ السلام په دور کې د نسخ احتمال قرآن کریم آیت الله پاک نازل کو د هغې د منسوخ کېدو امید چې دا د منسوخ شي نور دی نازل شي. لکه قرآن کریم کې نسخه شوې ده په آیاتونو کې یو حکم به نازل شو او منسوخ شو بل به راغی او د دې وجې نه کتابي شکل مستقل د هغې یو تیار نو. او یو وجه علما دا بیانوي چې د نبی علیہ السلام په دور کې تازه قرآن کریم د موقع په مناسبت سره نازلېدو. ناغه به لیکل کم ځای کې لګولی شي کم پسې به لګولی شي دا انتظام چاته معلوم نو. د دې وجې نه په یو مستقل کتابي شکل کې د نبی علیہ السلام په دور کې ونه لیکل شو. چې کله قرآن کریم نازلېدو نو نبی علیہ السلام به صحابو ته وي چې دا صورت د دې پسې ولیکئ دا آیت د دې پسې ولیکئ دا وړاندې کوي دا وروستو کوي دا مخکې کوي. دا ترتیب د نبی علیہ السلام په وینا باندې خو په کتابي شکل کې د دغه وجوهاتو په بنا د نبی علیہ السلام په دور کې په یو ځای باندې ونه لیکل شو. دا او بیا چې کله حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ د قرآن کریم نسخې تیارولې نو هغه پکې دا خیال وساتو چې کوم منسوخ او کوم ناسخ د هغې خیال هم وساتو او چې د نبي علیه السلام د کومې طریقې سره قرآن کریم په دوران د تلاوت کې صادر شو همغه طریقې سره ولیکو او څنګه طریقې چې د نبي علیه السلام نه قطعي او یقیني ثابت و هغې ولیکو او چې کوم یقیني او قطعي ثابت نو هغې پرېښود. ابوبکر صدیق سے چې کله قرآن کریم یو ځای کو نو په هغې کې به د قرآن کریم د حفظ د یادولو سره سره دوه ګواهان په لیکلو باندې غوښتل که چا سره په خپل لیکلو باندې دوه ګواهان موجود وو چې ما سره دا دوه ګواهان شته چې دا ما د نبی علیه السلام نه لیکلی دي او بیا به حافظانو د قرآن کریم ته یاد کو او همغې طریقې سره به بیا چې کله معلوم شو هغې طریقې سره به قرآن کریم ولیکل شو. اول نه لیکل د نبی علیه السلام په دور کې جدا جدا ابوبکر صدیق سے په دور کې په کتابي شکل کې او بیا تصحیح او د هغې صفایي د حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه په دور کې نو دا د قرآن کریم
د لیکلو دور دا غیر بعد د قران کریم دا رکوعات وغیرہ ترتیب دا به ان شاء الله بیا وایو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف